السلام علیکم گران کوتن کو سنگے تا سو خی گران کوتن کو پتاٹم کی مون زوی ہوٹل تا ال تب انشاءاللہ روٹیم خرو ور سرا ور سرا تس تب ٹائٹل نہ پتہ لگ دری د صدیق برڈے دا نو سنگے چلے برڈے تو ورزو او او ورزو پہ نو مون گو ورزو برڈے تر اگے پوری چرتا مزے مون سرا وسے خدار صدیق راغلے دے مر گرے مر سرا صدیقا سنگ چل دے بڑے دا ہاں نن میں بڑے دا کین دا خیر سرا نہ مر گری سو ای بڑے حوالے سرا دا وی وی تاج می ورس چوس کڑے مائی ما ہن چوس کڑے دے لے جو می پڑ لاگے بل جلا بس سنڈے راشی بل جلا منڈے راشی پ منڈے کی من سمے منڈی بیو باسا ما تم لے منڈی مسرا کے ما لے کلی رکو مچ لے منڈے تڑے ہاں سنا ولاد صدیق بڑے دا سویل غواڑی بس د جنہ ورت مبارک باد ورک ہاں شے بھائی صدیق بڑے بارک سویل غواڑی یار مونږ ته پته منو دی لږه ما برډه دا کې کی سان سر روان کړ والا نا کول به راکه گاډي کې واچو وینا خراب شي مونږ ته پته بس پہلا نه برډه دې زمون ټیم ولا سوپنا نه کې کنه اها نو سدی کول وو ګور انجوي به کو چې څنګه ده زمون بس ویرو مونږ ته پته نه کې کې را دا کړه مور تل داسي ودا سرپرایز سرپرایز ورته ټول موږ په سر موړ غالو لکه کسان ډیرو او کیک یو سر کړی ډبی کې راغسه چې دا زموږ شي کنه نکی کی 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 دم در چوپ رلو کی د صدیق برډه د مرګری ټول را رسیدلې دي انیت پاتې شوې ده انیت په دلت راځي یا بینه ته موږ الته ورزو نو سلیبریشن نمک کې موږ په لاروټه خورو تر هغه پورې چرته مزه موږ سره وسه ها نومان بای رالو نومان رسیدې راوړلو دا چر سدیواله کیچړي ده خا خا دا اوس ټیسټ کوو رسمي ریسټورانټ کې تیار شوې ده خا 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 دا اوس موږ ټیسټ کوو خو په دا ټیم کې روټې راو رسیدا روټې سره سره یو مرګر راغلو چې دا ډېر ناکاره و ازونه کې یو اوس ورته وکا انجیبا کیک ده خیال کا وکه مړه خیال کا وکه نه یار کیک ده خیال کا وکه الګه کیک ده خیال کا وکه دا و ګور زه تاسو مړه لری ام کیک لګو خا یار روټه تم لک پری ده کنه یار تاسو خبرو کوم په پیلا زلي کیک را وړه کیک ده خیال کا وکه کیک ده خیال کا په دې مړ کو اغه زاین لیونی کو پښو کیک ورته لګو خا چې مان سمره لری مړه یار والا سو ویلم نشم اوس یار روټه هاي صدیق برډه د بل مرګ غریم رالو السلام علیکم ورور څنګه چل دی خي جوړه د کړای دا زما د ډېر سر دی یا ډېر ډېر ګان دی زړه سر دی خو وینا دی ورته نو کړی ولی نو ما وټه کړو کړی دا زما د خرون یار دی دا وګوره مرګ غری بیمار دی بیا مونږ ترالو ډېر مهربان یار خوشاله اوسې دا مینا دا مینا دا ګاډي روان کړل اوس په زوج ریتا خزه برډه ولا زلمه راغلالو دا د بړې زلمې راکوشي راځي راکوشي خیال کا په مزه اوس په دې مړه کې کوردو دا چې شه دې دا په کې کړه خیال نه کوي کړه دې خیال خیال نه کوي دا څه په پیسو نه لګ بړډې را کې خراب نه کې خراب نه دا خیال نه کوي دا په مزه ونی صدا یار کوګي نه ولې دې کړه دا چې دې کیک لالیش نه ولې خو مال راکا اوس په مهلالته مال وښنم دې ګوري خدا ټایم کې نه سره ملوشي نه تاسو څنګه چې صدیق برډه دا یار صدیق برډه دا او دا سوي چې چک چا ګیپ ډیر وړي وي هغه اوسه ځم ته وځري نه وځه ټینګ اوسه وځه ځه بهر کروڑو کوم ځکه چې منا ځاګه شال وځه ټبل کې کیدا شوډه په ګوړه دا او وسته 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 دی خو کې ورته پرېم کوو که سانوګرا بیلونز پړسای خپل هم پړسې شرم شته نه شرم ما ته پړې نه تا به کوم نو ورکو په کنه نه پړسې یار بس په کنه شته نه کنه په پړې وای زړه سي کم دا وډه شو
صدیق لاړو کټ راوړي داسې چلې مکمل په هغه سپری په صدیق باندې کوسیدا تلا اوسې ولا ما وخت نه جی کیچولې الګا په صدیق باندې کوسیدا صدیق باندې سپری کوسیدا دند اوکې دې اوکې خبر برابر به کو چپ شي کې کولاويږي الګا بلچا دې پر عيسى خان بلچا دې پر دې نو خراب دې ز کوم کړه دې کرانې کوش په خراب شي کیک پلا ہوئی الگ کیک خراب نہ کی واہ مالا تا کھا تا کھا تا کھا الا نو میں غلط لکھ رہے ائی بگی نشترے ائی نشترے ہاں تا دخل چھ کڑو کی پکڑے وا مالا تما کا وکنا یار بلچا دی سخان پر دیم نو خراب پے گی دا زکل اوم بیا بیا چکل نیم شی بیا ولا گوتے وڑا وس نو خرابی گی تپری رکھ دی ما تپری بس مالا غلط شی دی بند زمان ملی کلے بسم اللہ صدیق گاڑے رے وست گئی کی خرابی درتا خرابی کنا مالا دادی سکے یار دا بس دوری خان دی کیسے ہو رہا نکڑی دا گا اس پر صدیق مون ٹول بس پرو کی لت پت کو رازی صدیق ویل کنه چا گفٹ نہیں روڑے کنه نو هغه بز خپل برډے کنه پریدم نو ما ول اوس د ډیر لری زینا په ډیر کم وخت کم دی کنه ځان ډوره سولو او گفٹ نو وروړو کنه دا گفٹ نو وروړو کنه چې دا موږ اسخه کو نو به په دې باندې چې کم دی مخلاص وین زی نو د ډیر لری زینا په ډیر کم وخت کې راوړل سلیبریشن سٹارټ کو نو زه صدیق ته کې کټ کوا میدان تے میدان ولا موے صحیح ولا موے سوتے ار دیکھ پے دے بڑے ہونے کی ضرورت ہے کیا جو بڑے ہو گئے یا بڑے کی یا بڑے کی یا بڑے نہیں ماں یا بڑے کی یا بڑے کی یا بڑا ٹھیک ہے بندے لگے صدیق تا زمانہ سائیڈ نا گفٹ صدیق تا اخر گفٹ پڑیر سے قبول کا پڑیر سے قبول کا سے قبول دیو دا چی دی کا دا په هر څه هر څه زما ټول عمر له برډه وشوي با بیا برډه زره منه بیا برډه څنګه راوخه دا وګورئ کیک نه سرمنو ویستره وختي نه کړ یو کټ کې کړې بل کټ کې برډه دا یو دا اومالا چړو نو خره سره انه تراله لو انه ته جانی دا چی اوس کچې زبردست برډه کې ټوله مزه دا چی دا وګورئ ها زبا کی دومره نه امره غلې ویډیو کی کوم چې کم دې بیک گراوند کې کار زیات وکړو زبردست منم دی یار ا څنګه چاته سي بس نه لاړم یار خزه سي زبا ښه زه ټیک تر شو الله پامن الله پامن الله پامن الله پامن صدیق لاړه نه برډه لاړه سکه ورنګ زی بتم ورزي او بس ور بو شو تاسو هم بیزی او بلدا چې پلا نه برډه و ډېر خولې و شو ډېر مزه یو کوي دي چې یاد دې داس برډه نه کوي او بس دا یاد وی کنه ان شاء الله مونږ ټیم کې یو قسم برډه نوم نه اخلو ان څنګه چل دی زین چې سار شه روټه موټه تا بس خدان دا ولر شه دې یو خړه الله دې عزتمن کا زه سره ښه سکه تم سي زه سره غاړې وز سړم کې دا وردا سه الله حافظ سه خیرات مونږ نه لاړو سیده کنه ډیره مهرباني زمونږه غا فیورټ شیر دی کنه ویته چې زی اخر بلال شي او ما دا غړې په غړې مو وایي چې زما زه سه لاړو نه خا ډیر خدای خو د برډه سلیبریشن وشولو سمرګری لاړلو و زمونږ هم بس رخصتي دی ان له در نه لاړلو سیده کنه او بل خبر ته صدا کوم کنه چې نه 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 ولوک کم دی کنه هم دې سي پرو نو ان شاء الله ملایو په د نیو بلاک سره نو یاله پامان